السلام علیکم ګرانو مینوالو لیک احترامات سلامونه مې ومنئ ملګرو شاهد مندوخیل یم په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ به وئ او د ژوند نه به مزې اخلي مرګرو اکوړه خټک ته راغلي یو پېرسباک کلي ته راغلي یو استاد شاعر خواله ډېر ښه استاد دی نو تاسو سره خپل تعارف وکړئ. السلام علیکم صاحب. وعلیکم السلام. شاهد مندوخیل بھائی هر کله راشي او ستړی مشي او یقینا چې دا ډېر د خوشحالۍ خبره ده چې تاسو دومره لرې نه راغلی او اکوړه خټک ته راغلی. اصل کې تعلق مې د پېرسباک سره دی، د پېرسباک اوسېدونکی یم او د اکوړه خټک کې کاروبار کوم او همدلته کې زمونږ جرګه ده د جمال پښتو ادبي جرګه چشمه اکوړه خټک سره متعلق دی. ما منظر ما سره په جرګه کې مشر سکتر دی نو دغه زمونږ تاسو سره پیژنګلو ده. صحیح شوه. ستاسو به ډېره زیاته مهرباني وي، مننه مو وي زموږ د مینوالو ته به څه شریک کوئ. مزدور باندې یو نظم دی را سره او هغه به ارشاد د هغې نه مخکې یو غزل وایي هر کس په منډو تقدیر ته خلق نه کېناستل او د چا مثال د چا نظیر ته خلق نه کېناستل او جوړ پښتنو کې عقل راغې معلومیږي داسې چې اورنګزیب او علمګیر ته خلق نه کېناستل. وایي زما سندرو منظم کړه خلق لر او بر کې ستا د جنت دوزخ تقریر ته خلق نه کېناستل او داسې ماتمو چې چکونه لګول جنکو داسې ماتمو چې چکونه لګول جنکو او د کټ په مات بازو مې ویر ته خلق نه کېناستل. دا یو ځل بیا وایي. وایي داسې ماتمو چې چکونه لګول جنکو د کټ په مات بازو مې ویر ته خلق نه کېناستل او نن په تپوس خلق تر جونګړې راغله نن په تپوس خلق تر جونګړې راغله چې نمایش کې کوم تصویر ته خلق نه کېناستل او شپه د شوقدر به یې څنګه په قسمت کې راشي شپه د شوقدر به یې څنګه په قسمت کې راشي او چې خوب ورغلی و شوګیر ته خلق نه کېناستل. نو زما د مست کاروان هر یو سړی سالار غوندې شي زما د مست کاروان هر یو سړی سالار غوندې شي ستا د خالی جومات امیر ته خلق نه کېناستل. نو د ستړي ژوند خولې به څنګه پاکېدې شمشاده چې مې د سرو اوښکو بهیر ته خلق نه کېناستل. ډېر ښه استاد ډېر ښه. نور به سره مخکې څه شریکول غواړئ؟ نو که ستاسو خوښه وي نو زه یم چې په مزدور د سره نظم شریک کړم. نو ډېره ښه وي ځکه که ستاسو خیال وي که پاکستان دی او که سعودي عرب دی او که استرالیا ده او که جرمني ده خو هر ځای کې د مزدور ډېر استحصال کېږي نو مزدور باندې د هغه په هغه غم درد باندې یو نظم ما لیکلی دی هغه به تاسو مینوالو سره شیر کوم. وایي د څو دردناکو اسویلو په شور کې د څو دردناکو اسویلو په شور کې او د سړیکو ساندو تړیسکو په شور کې د استحصال چپو وهلی مزدور د سرمایې لالچ سکونډلی مزدور د یو سکڼي ماښام په غیږ کې خپل ارمانونه لوبوي او جاړي د حسرتونو د تیرو لمن کې د زړه دردونه خوبوي او جاړي. وایي لکه په دنګ چنار یوازې بلبل د خپل ژوندون سړی سندرې وایي لکه په مات رباب په ماتو ګوتو څوک لیونې د زړه خبرې وایي او یا لکه شپون شپېلۍ په تراړو شونډو کې دي د سوز او ساز فضا جوړه کی او یا لیونې مجنون په سرو شګو کې ګوتې راکاږي او لیلا جوړه کی لکه سپرلینه هم محرومه پیغله په کاریزو کې لوپټه راکاږي لکه د سرې ډولۍ نه پاتې لالې په جنازو پسې څېره راکاږي. لکه یتیم د چا د کور په ور کې سپېړه وخوري په درشل پریوزي او لکه باران کې د بلکیس بارمان د سلیمان د لاس محل پریوزي. نوی خیرن ویخته خیرن لاسونه مزدور جړل زه ورته کېناستمه او ما یې ریښې ګریوان ته کتل مزدور په سرو سترګو اسمان ته کتل. ویلې یې د کل جهان مالکه د کائنات د هر انسان مالکه ستا په راکړي دواړه لاسه قسم بغیر له تا یې چاته خور څنګه کړم زه دا د تشې ګېډې اوږې غیرت د هر پښتون د ژوند پیغور څنګه کړم. مالکه یې د لروبر مالکه د کائنات د بهروبر مالکه یو د پښتون بل د مزدور پیدا کړم
د خپل غیرت نه دې مجبور پیدا کړم کمرم د لوږې خو غوښتی نشمه غریب به یم خو ټیټېدی نشمه زما په لاس دې خاماران ماړه کړل زما په مټو دې لیوان ماړه کړل زما په حق دې باطلان کینول زما په خېټه دې ډاکوان کینول خولې زما دي او مزې د خلکو ویني زما دي جام ته نورو لذي سر زما مات شي د صحرا په کاڼو چې جوړ شي باغ بادام ته نورو لذي وای زما سحر نه تر ماښامه محنت دا ستا د کور خالی تالونه ډکوي زما د اوړي سرو غرمو کې خواري سپینو جامو کې څو جیبونه ډکوي ګټم یې زه او خوري یې دا دلالان زما په سرو اوښکو خپل جل ماتوي او یوې روټۍ پسې زما د بچو سر ماتوي هم یې سنګل ماتوي وای زما په لاسو خزانې ډکې شوې بس د یو څو بنګلو خمبې ډکې شوې دا چې زما په سر ډالرې ګټي د نس دوزخ ته چې شکرې ګټي هغوی بنګلو پسې بنګلې جوړې کړې ما نه صادر او نه جامې جوړې کړې زما په لاسو کې د وخت فنکاري زه د ریګزار نه لالازار جوړوم زما په ګوتو کې یو داسې هنر د خونړي ځنګل نه خار جوړوم تمام ورځ په تشه توره خېټه ستاسو غنم ریبم بورۍ ډکوم په سرو غرمو کې د اړ شنو خولو کې تا ته د ګلو نه جولۍ ډکوم نو بغیر زمانه سپرلی نشي راتلی بغیر زمانه شینکې نشي راتلی که نه وې زه ستاسو بنګلې به نه وې دا د ډالرو خزانې به نه وې د لواري غر کې سورې به نه و ستا د لندن مازیګرې به نه و او مستو کلبونو کې زما په نامه زما د شنو خولو روزګار خوړی شي او اسلام آباد کې د مزدور په وینو په هر هوټل کې سیمینار خوړی شي نو څه وکړم هېڅ ورته ویلی نشم زما د زړه ټوټې په جار خوړی شي نو ای د ظالم په ظلم پوی مالکه ما ته زما خپله خواري جنت کا د خوار وطن کې خوار وزار مزدور ته زما دا ستړې مزدوري جنت کا چې ستا په ځمکه دا وګیر دی راته زما سله ماته اسمان کې راکا چې سبانې اختر پې وباسمه یو څو تڼۍ خو په ګریوان کې راکا وی زه د ارمان د غرمو ستړی مزدور تا نه د خپلو بچو حق غواړمه ټوله روټۍ په خېټه نه منډمه بس خو چې وږې شم یو چک غواړمه زه ورته ناستم او جړل مې ورته خیرن مزدور خدای ته سوالونه کول او زه یې د ځان سره په ویر اخته کړم لیوني داسې ارمانونه کول بیا یې سر کېښودو په سرو خاورو کې ما وي اوده شي جوړ ارام به کوي څه خوب به ویني د خپل زړه د ارمان څه د خوبونو اهتمام به کوي ورغلم خواته غلې غلې لاړم پروتو مزدور د ژوند ستومانه مزدور ما وی چې نه یې چیړم ستړی به وي ایله اوده شو څه په ګرانه مزدور خو بیا مې وی چې شپه د کور ته به ځي سبا به بیا څه غم د خېټې کوي په بل اړخ چې مې راواړولو خواره واره لاسونه وغوړېدو سترګې یې ډکې وې د سرو اوښکو نه چې ما راواړولو وسسېدې لکه په للمه د ارمان موسم کې د مستو څاڅکو شیبې وورېدې زما د عمر ستړی ستړی مزدور څومره په لویو ارادو اوده شو هغه چې نو اوده کېدو ټول عمر هغه اوس داسې په سلګو اوده شو نو ادیب د ستړي ژوند کتاب پوره کړو مطرب د مات لرګي رباب پوره کړو ژوند خپل منزل د انقلاب پوره کړو زما سپیره مزدوري صاحب پوره کړو ټوټې ټوټې مزدور په مرګ اوده شو چې تاسو خوب ته چرته نه دی پرېښې نو زیرې په تاسو یې د وخت خدایانو بېوسه مړ شو نن مجبور مړ شو ستاسو د سترګو نازغې ووتو ستاسو په زړونو کې ناسور مړ شو شمشاد ټول وطن ته چغه ورکا چې مبارک مشه مزدور مړ شو ډېره زیاته مننه چې تاسو مونږ ته دومره ټایم راکړو غواړم اجازت د دې ملګرو د لوی الله په امان